بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ پرواز دلوی اختر راغے یو لوی دغم خبر راغے چی شہید حلیم اللہ شو دا موڑے باندے محشر شو اور اس کو رختر شو. یہ پرواز دلوی اختر راغے غم یو لوی خبر راغے چی شہید حلیم اللہ شو دا موڑے باندے محشر شو او ارس کو رختر شو. اے چی شہید حلیم اللہ شو دا موڑے باندے محشر شو او ارس کو رختر شو. اے منظورات اللہ نا چی اشوانا گہانا ازل کی بیدا لکو چی ارتاو شو او دا کمر راغے اے ورس کو رختر راغے. اے تخکل انسانو اے خلق ملنگ جانو پغمی درد دل ہر معشوم خزاو نر راغے ورس کو رختر راغے. اے پرواز دلوی اختر راغے دغم یو لوی خبر راغے شہید حلیم اللہ شو دا موڑے باندے محشر شو او ورس کو رختر شو. چی شہید حلیم اللہ شو دا موڑے باندے محشر شو او ورس کو رختر شو. اے نشڑ زمان جماعت شو بسکلے ممیرات شو سبق دوڑو روان شو ہر بچے چی در پدر راغے اے ورس کو رختر راغے. یہ نوشڑ زمان جماعت شو بسکلے ممیرات شو سبق دوڑو روان شو ہر بچے چی در پدر راغے اے ورس کو رختر راغے. اے محروم شو دوانا پجن شستو مانا یکلے مالا مالو او چی دچا پہ بد نظر راغے ورس کو رختر راغے. پرواز دلوی اختر راغے دغم یو لوی خبر راغے چی مڑ حلیم اللہ شو دا موڑے باندے محشر شو او ورس کو رختر شو. اے پنامے حلیم اللہ عالم دے ڈیر لاؤ جماعت بچی راغے تابوی لکچنور راغے اے ورس کو رختر راغے. اے دا علم لوی دنیا وا دا موڑے پدرناوا نو زکی جنازے لہر شاگرد لرو پر راغے ورس کو رختر راغے. اے پرواز دلوی اختر راغے دغم یو لوی خبر راغے اے شہید حلیم اللہ شو دا موڑے باندے محشر شو او ورس کو رختر شو. اے چی شروع بے بیان کو مطمئن بے ہر انسان کو او وینو بے جنت کی او کزمن پہ بیا نظر راغے اے ورس کو رختر راغے. اے چی لکلے دا بیان دے فرزند اعتبار خان دے وی نور پڑوان دے نتو دا خبگان پہ قوسر راغے ورس کو رختر راغے. پرواز دلوی اختر راغے دغم یو لوی خبر راغے شہید حلیم اللہ شو دا موڑے باندے محشر شو او ورس کو رختر شو. چی شہید حلیم اللہ شو دا موڑے باندے محشر شو او ورس کو رختر شو. چی شہید حلیم اللہ شو دا موڑے باندے